ولیکيږي چې د تقدیر لیک په تدبیر نه بدلیږي. کدا سی وی نو بیا مې ولي هر سحر په نجوميانو پالونه کتل، د پیر بابا د مزار په کانو مې لاسونه ټکول، او د ګلبر کاکا په وینا مې هر ورځ خپل تندی د جوماتونو په دیوالونو پورې مګلو. په وړوکوالي مې د خپلې نیا بی نه هم اورېدلي وو چې په داسې کارونو د سړي ارمانونه پوره کیږي. نو زما خو هم یو لوی ارمان و، د نصرو د حصول ارمان، او د خپل دې ارمان د تکمیل لپاره مې څومره تاویزونه په مټونو تړلي ګرځولي وو، څومره سوالونه مې کړي وو. او د ګودر په چینار کې خو اوس هم هغه سور شال ځوړند دی چې پوره یوه میاشت مې پسې د خانجي په حجره کې دیاړي کړي وه. دغه مې د مینې انتها نه وه نو سوه چې د دیدن په غرض به د کلي په کوڅو کې سوداګر ګرځېدم، او نصرو به مې هم په دې کارونو په چړق چړق خاندل او لیونۍ به یې بللم. خو دغه هم زما لیونتوب و چې نصرو یې ما سره مینې ته مجبوره کړې وه. اوس خو زموږ د مینې راز د چانه پټ نه و، ځکه خو مو تر منځه فاصلې راغلې وې، او دغه فاصلې دومره اوږدې وې چې په موده موده به مو لیده کاته ونه شول. په یو کتاب کې مې د مینې په هکله لوستلي وو چې د زیړي مازیګري د میانو دپاره د میانانو دپاره د مینې او د لیونتوب ښه وخت وي، ځکه خو به مې اکثر په دغه وخت د کور شاته په دنګه ډیری یوه ټپه کړه. ستانه قربان پښتنې مینې، پښتون پښتو باندې خپل ځان قربانه وینه. نو کله کله به زما نصرو وړوکی رور په ترخ کې نیولی و، او د کوټې سر ته به راوچته شوله. خو چرته و هغه د دیدنو وختونه، چرته و هغه د سترګو جنګونه، چرته و د هغې په سرو شونډو نرۍ مسکا، چرته و خوږې خوږې خبرې، او چرته وې و ناز و مکیزونه. بس خو خبره لاړه د لرې لرې اشارو ته پاتې شوه. ماته ډېر ښه یاد شي چې مور ترېنه زما د لاسو نښې په تناره کې سېزلې وې، او هغې په چغو چغو چړل، او هغه مې هم یېر نه دي چې زما د ځانمرګې په ناکام کوشش یې ډېر جړلی و. خو په هغې وخت کې رانه دا ضرور هېر و چې زما غوندې یتیم او غریب سړی د مینې انجام به څه پېژني. کاش که پخوا مې په دې خبره غور کړی وی، کاش که پخوا مې دا خبره را مخې ته کړی وی، نو ولې به مې دا بده ورځ لیدله. خو هغه د چا خبره چې مینه د مازغو نه بلکې د زړه په مرض شي، چې په دغه فیصله کې عقل هم بې بسه وي. پرون شپه په چړق باران کې چې زموږ د کور کوټه سېدله، او په تورو تورو برګو سوبي را روان، او زما لسترګو هم اوښکې سېدې، ما ته یې هغه لوی غم بیا تازه کړو چې تر اوسه پورې پې ما ماتم کو، ما ته یې د هغې بدې ورځې هغه تریخ وخت بیا را مخې ته کړو چې زما نصرو په سره جوړه کې په سره ډولۍ کې کېناستله. د سرو سترګو نه یې په زیړو زیړو اننګو اوښکې روانې وې، او په وچو شونډو وړې وړې سلګۍ وې، او په دغې وړو وړو سلګۍ کې مې د ارمان جنازه ووته. لیکوال جاوید همدرد، آواز فیاض خان یوسف سے.